زلمی شاعر تکړه شاعر په دې ټولنیزو رسنیو کې ډېر شهرت او ډېر محبوبیت لري د ولس په زړونو کې ښاغلی ضمیر خان ضمیر د پښتو په دې ټپه باندې مایک ته راغواړم چې ما ویلې او تا منلې چې ما ویلې او تا منلې تا به بیا خوند د یارانې لیدلی و ښاغلی ضمیر خان ضمیر السلام علیکم ډېر خوشحاله شوم چې په پردي وطن کې په پردي خاوره کې نزار لالا او دلته نسیم حاجي صاحب شو عبدالله حاجي صاحب دا ټول دوی چې کوم خدمت کوي دا ډېر ګران کار دی په پردي خاوره کې خو الله دې وکړي چې دا خدمت برقرار وي د دې خپلې پښتو ژبې او خبرې راله منیر خبره ډېرې نه راځي خو شعرونه درته وایم چې اول تبلیغ ورته پکار دی که یو نه مني بس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې اول تبلیغ ورته پکار دی که یو نه مني بس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې چې خودکشي خدای حرامه کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځې زه د جهاد خلاف نه یم خو یا میر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې چې مه کوئ شر پښتنو روغه وکئ شا به شئ زر پښتنو روغه وکئ مه کوئ شر پښتنو روغه وکئ شا به شئ زر پښتنو روغه وکئ ستاسو په وینو خلک ژوند تېروي د لر او بر پښتنو روغه وکئ ستاسو په وینو خلک ژوند تېروي د لر او بر پښتنو روغه وکئ د نصابونو نه به وځئ ګورئ وبخورئ سر پښتنو روغه وکئ چې خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو زما په ټولو ارمانونو پسې اور بلېدو ملا صاحب چې له دغې خوب تعبیر وسو تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلېدو ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا وه په کلونو پسې اور بلېدو ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا وه په کلونو پسې اور بلېدو د پښتنو د باغ مالیار به باغ نه څنګه راشي په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو د اختر ورځ به و جړا د هدیرې نه راتله څه په زړو زړو یادونو پسې اور بلېدو چې سپین رښتیا مې ورته وویل نو انجام یې دا شو ځکه مې نن په تصویرونو پسې اور بلېدو ضمیره څنګه یې لیونی نه کړې او مړ یې نه کړې چې ته ولاړ وې او په شعرونو پسې اور بلېدو دوه شعره درته وایم چې انتظار دی زه پوهېږم زما کار دی زه پوهېږم انتظار دی زه پوهېږم زما کار دی زه پوهېږم خانه ته چې بچې وایې ستا بیګار دی زه پوهېږم د کابل پېښور منځ کې کانټهدار دی زه پوهېږم د کابل پېښور منځ کې کانټهدار دی زه پوهېږم کانټهدار دی زه پوهېږم مهرباني چې مړه دې په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی مړه دې په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی ډېر غړ غړ خاماران مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت د پښتنو دی دا نه وایي چې وخوره دغه ست د پښتون نه دی راځه چې وخورو ګرانه دغه ست د پښتنو دی راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت د پښتنو دی راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت د پښتنو دی د خور په سر څادر د مور برقه خو ضروري ده دا پال د پښتنو دی دغه پت د پښتنو دی سینه غلبیل غلبیل شي مخ ډېر ورپکې نشته غیرت د پښتنو دی دا عزت د پښتنو دی پښتون یمه ضمیر پښتانه خو ځکه ستا یم پښتون یم جمع کړی صفت د پښتنو دی چې زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زما بچی
د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګوره خوله خوږېږي زما بچی د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګوره خوله خوږېږي چې زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زما بچی د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګوره خوله خوږېږي مهرباني